نو قدرمندو کتونکو زیشان خان وفات شوی دی او نن تقریبا 11 بجې بای بشرګل کې جنازه وی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. استاد ورو سمج جانې ما قدرمندو کتونکو نن د سره یو ضروری پیغام شیر کول غواړم. او دا ویډیو چې څومره شیر کول شي دا د نور ملګرو سره مخ کې شیر کې په دې سیټ چې کوم پکچر تاسو ته ښکاری نو دا زیشان دی. زیشان څوک ته تاسو خو به ډیر ښه پیژنې یا او دا یو سوشل ورکر دی صحیح ده او ډیر ښه په تیزۍ سره چې کوم دی په سوشل میډیا باندې دا تصویر خور دی او زیاتر خلکو چې زیشان وفات شوی دی څوک یې ویشتی دی څوک یې په خپل بر مړ دی مړ دی نو ویډیو به راسره پوره ګورئ. حقیقت به سره په دې ویډیو کې شیر کوم خو ویډیو به تاسو خامخا مخکې شیر کوي ګورئ چې په سوشل میډیا باندې دا پکچر روان دی یو ناڅاپي چې کوم دی نو په شان د وفات کېدو وجه څه ده. زیشان به کله یو سره لانجه په سوشل میډیا کله د بل سره لانجه کله په یو پسې وتلو کله په بل پسې وتلو نو پوره حقیقت ته سر ملګرو شیر کوم ویډیو مخکې لازم شیر کړئ او په کمنټس کې لازم ووایئ چېر دا رښتیا دی که دا دروغ دی. تاسو په خپله باندې په خپله په کمنټس کې خپله رایه راکړئ. ډیره مهرباني. والسلام.